پیمان والا ڈاکٹر دے درہم والا دے رب العالمین تیرا درہم و شفقت والا دا رب العالمین رب العالمین دا ٹول دنیا دا ٹول کائنات درہم دلانو نہ دے رحم والا ذات دے نو بیا دا پہاڑ ایو خبر باندھے تو لے گری نہیں بیا دا پہاڑ ایو کارو فیصلہ باندھے ترازی والے نہیں کلا چت دا پہاڑ کار باندھے راضی شے نو چھ ہر یو کار کی جس تا دا مرضے مطابق دے غلی غلی زڑ کے وایا الحمدللہ دا یو دا سے عبادت دے چھے دیر غٹوازی عبادت دے او دا شیطان دا حملے او دا ریا نا ہم زیاد لرے دے دیر خفیہ او دیر اعلی عبادت دے دا دیتا ایلیشی شکر یو دے صبر صبر و ہم دغا سے عبادت دے ورو کی غنی شہر وڑا غنی خبر آرائی ورو کی غنی تصور دے و دیر عظیم عبادت دے صبر اللہ جل جلالہ چی سکی پاگے باندے رضا مندی اللہ جل جلالہ چی ستا قسمت کے سے نکلے آگے باندے صبر آگے باندے خوشحالے دل آگے باندے جزا فضا نکول امدارنگی استغفار یو ادا سے اصل حدا کلا دے ہم چھے گناہ اکڑا کلا دے ہم چھے گناہ اکڑا فوراً ور پسے تو باو باسا فوراً ور پسے تو باو باسا ایوا واقعی والیم ہی کلے را اللہ تا پتہ را حدیث مبارک کے را گلے را چھے دا صحیح روایت تے آزائی دا عبرت تا پارے بیانوں چھے اللہ جل جلالہ نا کلا چھے پروردگار عالم آدم علیہ السلام پیدا تو شیطان آدم علیہ السلام چلنج کرو ورطوی چھے اے اللہ زدید دک وجہ باندے راندہ درگاہ کرما زبدہ انسان پرے نگزما زبدہ سکوما ہر لار کو سر کے بدد زناستوما ددد گمرا کولو کو ششم کوما اللہ جل جلالہ نے چھے کم محل دناو کم قوت دناو غختل آہم اللہ جل جلالہ والا ورکڑل خکاری نا تخکارے ستاوینا کے پٹن نوزی او تالک دن شیطانی زڑتا ہے قادر کئی زڑکے دن تالا اپلا خبر درنا نباش داتا ختم اللہ ورکڑے او تر قیامتا پوری اگا محلتو ملا ورکڑے ویچے پروردگار آدم نا تپو سوش شے اللہ تا خطول طاقت شیطان دا ورکو او دا دخو من سرانے را روی دشمنی را اے اللہ من با سرنگ دد نظام بچکو بی پروردگار آدم ورطاوی چی تالم دا سے اسلحہ در کڑے را چی دا دل پولا کتنا دو جی پدے باندے ختم دا پول قوتو نے پدے باندے ختم دی چیشے استغفر کلا ہم چا آغا تاغان دی دیر زیادہ خوالی ہوکے ایوی گناہ تا دی راضی کی تہاور گناہ کا واما اللہ نا تقوی اختیار کا صبر اختیار کا صبر وما نا دا ہم دا چا اللہ کم سیزو نا منکڑے اگے تا نور نز دیکھے گا خواہشاں تو خبر وما نا اللہ ویلی دی بدکاری مکوا صبر شاں بدکاری مکوا اللہ فرمائی بھی دی رشوت ماخلا صبر و کا رشوت ماخلا کنزل مکوا صبر شاہ کنزل مکوا زڑ دے خواہش دے غوالی چھے دے سڑی جو ہو سکڑا ما زدے بدے را دے ورطا ہو آیا ما زدے دے پسے ورانے و شیطنی ہو کا ما زدے دے پسے بہتان ہو تڑا ما نا نا صبر شاہ بہتان ما تڑا زکا چھے چاہ ما نہ کڑے خطا چرے بیا ہم انسانی صبر دے ہو نشو گناہ دے ہو کڑا نو بس فوراً و استغفر اللہ نو کلا ہم چھتا باندے مرگ رازی نو کما گناہ دی چکڑی یا دب آخری گناہی بلا گناہ بستا کو عمل نامہ کے زکا چھ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اتائب من الذنب کما اللہ غمبلا چھو سوچے تو بہو باسی سرنگ چھے استغفاروں کے پیغمبر علیہ السلام فرمائی لکا چھے گوئے کے داڑو گناہ کڑے نہ رہا
دا نه چې لیکلې وه اوس یې ورانه کړه هغه ښکاري چې ریجي لیکل شوي وړاندي نه کمل لازم بله وو لکه د سره لیکلې نه وه شوې تکه سپینه به وي سفر نو هغه به په ګناهونو زمونږ ملا ماتی موږ به په استغفار د هغه ملا ماتو هرې ګناه نه پس هرې ګناه نه پس استغفار کوه اول خو صبر کوه ګناه نه ځان وساته که کله درنه وشوه نو فوراً استغفار وایه الله د توبې قبلولو والا دی ځکه یو شاعر وایي باز باز حران چې هستي باز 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 حران چې هستي باز گر کافر او غبرو بت پرستی باز این درگاه ما درگاه نو امیدی نیست صد بار اگر تو بشکستی باز دا یو درد چې د نا هر وخت دا आवाज را دی چې ای زما بندا پیارا شا خیر دې کتا ګنا کړی دا باز آ باز آ هزار زل دی ګنا کړی دا پیارا شا زکا چې د رب العالمین نا نوا بندر بل یو دا سے ٹھکانا بلا مل جاو بلا مر جاو دا یکی او ذات تے کہ ہزار زل تو بمات کی ہزار زل گناہو کی بیا بہن چالا ورزلا مل جاولا من جا منہو اللہ علی صرف اگر یو ذات تے چھے اگل اب ورزے نو زکوئی کی صد بار اگر تو بشکستی باز آم نو چې شیطان تا سوز له خطا کوي اول خو سړی لا شرم ورځي چې ولې مې توبه ما تکړه پرون مې توبه وخت کړی دا استغفار مې ویلې دی نو بیا ولې ګناه وکړم خو کچرې بیا هم بشري کمزورۍ مطابق تا نه ګناه وشوه نو خیر دې بیا استغفار وایا بیا مې الله معاف کی الله د معاف کولو والا دی انسان کې دومره د ګناه طاقت نشته لکه څومره چې پروردګار عالم کې د باخلو طاقت دی په ایمان وایا دا د طاقتونو سره د چا طاقتونه برابر دي نه هر یو څیز سمندر ور سره ډېر لوی دی صرف دې خبرې خیال وساتئ چې ایمان کامل پکار دا ایمان کامل پکار دی عقیده صحیح پکار دا کله دې پاکی د کې کوټ وو بیا مخکې پور سفر بیکار دی عقیده جوړه کا په قران کریم باندې قران کې هر څه دی دا کې دی و خبره دا څه نشتا چې هغه قران تفصیلی بیان کړي نه را عقیده جو قران مطابق جوړه کا اخبار متواتره مطابق جوړه کا خبرونو کې او باقاعدو کې ظریف خبره ممنا کیسو باندھے آکی دے مجوڑوا کہانیانو باندھے آکی دے مجوڑوا جماعت شاہ کو توحید و سننا او کو ملکی نور و خلق کے اندر فرق دے چی آدھا خلق عقیدہ جو کی سونا ثابت اول غاڑی کله وی چې عارف لګی دې کې او سړی روان دا سې چې باور پسې واله شو आवाज وشو یلا خبر لای و زنانا تلې وا هغه دا سې وې ابز نه ورته دا سې आवाज وشو کله وی چې زمری او سړی ور پسې اغستو هغه یره دې قبرستان تلاړو ابز نه و بلا راو و تا غس مره هو شړو بس دې نه کیده جوړ کی چې بیا وی دې تا مدینه پویږي چې د سپېو د زمرې د امریشان جوړ یو سړی ور خپل پیر صاحب تورا بچیر پیر صاحب مانم دی کنه او ته چې هغه څنګه ویچیر جی بیگا خو دا سي چلو چې ته هم ته ځان نه خای کنه یار تا ګوره نو کمال دی کې سماله صحیح ادم نه هو څنګه من ګړپ کسی دی کله ما کا ته توګه کوم دی تمہارا شو دی قال حدثنا بخاری دی خو شو په سر چا ته هو لیکل دا کله په امام مو ویل الله دې ماف وی چې رہی ته خدای نه خای تا ګوره نو کمال دی بده چې هغه څنګه یې رہی بیگا بدلتا یا گیدڑو یا پیشوا یا چیشو ما پسرا پسیوا یا زمارا کور کی چو پڑھ پراتو آئے اوڑن ویچ ما تو اوڑی دے کرنوی دے تک تو سپی کو شکن کرا رہا ہے پیجن دے کرنے جی ستے جو بیا بنا مانے نو دا خلق پدی خبرو نو پی خواہ کی دے پیشو نے جوڑے
چې شنه جوړي کیسونه یلګي به حقي دای لیکلي استرګې الله پاک د ګنورې برابرې کا علم د الله نور نصیب کا پروردگار آدم ټولې دنیا خلقو د پاره زمون د اسمان دې اے اللہ دا خلق من پسے بدے ردے وائے من پسے کنزلے کئے اشاعت پسے پراپے گنڈے کئے اشاعت والا دادا دعا کئی چھی اللہ دے خلق و تا دا قرآن مینا نصیب کا اے اللہ دے خلق و لا دا قرآن صحیح فہم نصیب کا مانے سر امین کے نوائے امین دولے دا سی کوئے تب دانا رکھو کسی دا قرآن منگ دعا لمینا دے خلق لا دو قرآن مینا و دو قرآن فهم نصیب کا مرحسن والا کی دب جوڑی کی قرآن نا او حدیث متواتر نا زمنگا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چھد صحابہ کرام و پدھور کے درشے اگر چھے کم اصول وضا کرے اگر چھے کم احادیث اور ادرے اگر چھے کم دین زدکڑے اگر پا ہر وقت کس دکڑے دے چھے دور دا صحابہ کرام و دا چاہ دور ہو کلام نے کی خبر واحد میں چلی سرفراز خان صفدر سے نکلی چھے دیر خلے کی منی الحمدللہ منی من زمانگا مستاف تے شہر رحمہ اللہ دا سینے چھے منگا آرز ایک منگا آرز ایک سبق کنے ملی دے منگا ہر چاہ درس پند دی دلے دے الحمدللہ منگا دا ہر چاہ احترام ساتو دا خپلو مشران و سرا سرا من دا خپلو مشران و داوی دی چھے دا ہر چاہ دا مشران و احترام کوئے دا زمانگا مشران و کمال دا زمانگا زمانگا حدیث و استاذ شیخ الحدیث حضرت مولانا سلیم اللہ خان رحمہ اللہ زمان قرآن استاد استاد محترم قائد محترم امیر محترم شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتہ دین استاذان من تداوی لی دی چھ دا ہر چاہ قدر پزڑے کے ساتھ ہے چھ تا سکے دوٹ کیوی لی دی دا اگر خیا دا ونا کوئے منگر تمام مشران و احترام کو اچھا پسی گڑے وڑے نوئے وچی دا من پسی کم خل گڑے وڑے وائی کی دیشی دوی تا با استازان دا غسیوی دی یا با کی دیشی دوی استازان دی نا نبوی یا بی وقت دا غسیوی دی و بارا گلمون دی چانی مکو زکا چی ہمیشہ میں ودارا وانا کو گرن بشتر ایجی میں ودارا وانا اشاعت التوحید و سنن اہل حق دی اشاعت التوحید و سنن پا دی ملک امن را وستل گوڑی دو قرآن کو ذریعہ اشاعت و توحید و سنہ خزے و نرد قرآن نا خبر اول گواڑی چی دا خزے و دا خوان جگڑا ختم شی دا ہمسایا و دا ہمسایا جگڑا ختم شی دا حکم و دا رعیت جگڑا ختم شی اور پا ملکی دا اسلام خلاف دا اصول و دا اخلاق و خلاف کار با کل اوڑا کی گی چی کل اخرم دا قرآن نا خبر شی قرآن نا خبردار سرے
نه د اسلام خلاف کولی شي، نه د ایمان خلاف کولی شي، نه د ملک خلاف کولی شي. بهرحال دریم نمبر عمل دی استغفار. هر یو گناه چې درنه وشوه پس فورا بخنه غواړه رب العالمین نه. څلورم عبادت چې دی بهترین عبادت استعاذه، پناه غوښتل. هر چرته چې روانې، هر قسم سوچ چې درځې، هر کار ته چې مخکې کېږې، نو تا له به مخکې څه خطرات راځي. لکه وختي مثال درته روانې سار، یاره جیب نوکر ی لزما، ګاډی به میلاو شي هو که نه، ستړی نشمه، یا الله پناه غواړمه، یا الله پناه نیسم په تا سره، ستا په ذات سره د کړېدلو نه. اعوذ بالله. هسې همږه اعوذ یوازې صرف یو څو سیزونو ته خاص کړې ده، لکه انا لله و انا الیه مرگ سره خاص کړې ده. حالانکه انا لله و انا الیه مرگ سره خاص هر مصیبت سره تعلق، تعالی هر قسم مصیبت درغې. روایت دی پیغمبر علیه الصلاه والسلام یو ځل تشریف فرمالې، ډیوه بلیږي بلیږي بلیږي، پړپ مړه شوه. پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي انا لله و انا الیه راجعون. کور والا تیرنا تپوس کئی چه اید اللہ رسولا، ولی دا مصیبت تے ابنی چاو دا مصیبت تے سغی سڑی کے ممولی بنی چوباوشی خودی کی مصیبت تے. ہر تکلیف ہر وڑو کے وقت تکلیف دا انسان دا پارا مصیبت تے. چه کلا تا مصیبت سوچ اندیخنا دے پا ذہن کرا را، فورا اوز بیلا اللہ سر پناہ نیسا چه اے اللہ زستا پناہ کی رازم دا دی پلنی مصیبت تا. یا اللہ تبی و ساتے فلانی مشکل نہ، یا اللہ پنانی سب پتا سر پروردگار عالم اتما دو فلانی مصیبت نہ و ساتے. او دے انسان درے زمانی دی، ماضی حال مستقبل، او دا چلو وڑا اعمال چکل سڑے و جان کرا ولی شکر سرا او صبر سرا دسری حال برابر دے. استغفار سره د سړي ماضي برابر شي، او استعاذه او پناه غوښتنې سره د سړي مستقبل برابر شي. درې واړه زمانې دي بس بچ شي. نو دا یو سړی بل سړي سره روان و، لار کې د چڼې دانه بیا موندا، شیشه بیا موندا. نو هغه ورته دا وخوره چې هغه وخوره چې ما سره چې ګرځې داسې مزې ده، پنځګریانو سره چې ګرځې د دین په داسې مزو پته به تاته قرآن کریم نه لګي. انشاء الله اگر چې دا مثال دې کې طرز کې ښه نه دی، بس لطیفې به تور مې وکړو چې شاعت توحید و سنه والا خلق چې خلقو نه لاس کې قرآن ورکوي، خلقو نه دنیا نغواړي. لا اسألکم علیه اجرا، چرې به تاسو نه لیدلې چه جماعت شاعت و توحید و سننا والا کر کن تقریر نپس تاسو نده چنده مطالبه کری. انشاءاللہ نبی ان اجری الا علی اللہ، دا زمنگا مشان، دا زمنگا دا کم چه پا تنظیم کی امیران یا سیکرٹریان دی، دا طول آگا خلق دی چه خپلو پیسو دا خپلو تجارتونو خپلو کارو بارونو باندی خیٹا ساکی و دین دست بایا دا دا سی کنا دا. نو بہرحال اللہ جل جلالہ فرمائی چھے اے مسلمانا، کچھر اتا ایمان را وڑے دے تو دا سی تقوی اختیار کا، سرنگ چھے اللہ نہ دے یرے دلو حق دے، او ممرا پا دا سی حالت کے مگر دا سی حالت کے مرشا چھے تا مومن و مسلمان وے، نتبا مومن و مسلمان حالا مرے کلا چھے تا دو قرآن مطابق زندگی تے رہے، او دو قرآن مطابق با زندگی حالا تے رہے چھے تا دو قرآن کریم مقصد نہ خبر شے. او گورا چھے کلا دو کلمات کو مقصد نہ سڑے نہیں خبر پاتی کی دمرا اثر نہیں. امام علوسی رحمت اللہ علیہ لکھنی چی کچھے یہ سڑے ذکر کئی ہو دے دا ذکر دمانی ہو دو مفہوم میں نوے خبر لا یصاب آرے و جا مسئلہ خوشنن سبا ہو کی خلق را بلکل اور لگی بڑا پا کمی خبری خلق تا اور میں لگی اور حقا خبر ہے چکے خلق اور لگی منگوئی چی تو قرآن تر جمع فرض دلی چی نرہ پر چی شہر رات ندو پر بارہ حرص بنو آئی اللہ جل جلالہ کو من قرآن فرض کرے ایمان روڑ فرض دیگا
Tu cu inginerii fără de asta. Imam rolul cu fără zică. O de tamam o faraie cu un aziat aham dică na. Dică neri. O pe imam o imam rolul e pe ce și și. Pe ce și rolul e și. Că pe hava rolul e și. Imam cu tăstit tău, e tăstit și să le dărzi de ce și cu tăstit. Nu știu și de ce habar nu e de ce și tăstit bău. Iman dar polo faraizuna lui farte. O iman măucuf de pe Coran bandi. Ce tă de Corani năzăriatul a caedul na habregi o tăstit de caedul iman din mărcuti. O că cere Coran de alu vele ne dă uici mai iman pe la ore de pe hava pe de la ore. De ce vede la ore? Pe hava. Pe hava. Bahar hal dar era ahama masala. Pe de bandi zama eu bayan de drei dărnimi din tema sirf. حواله و دلائل پر پیش کری و زمانی و کتاب دی و چاپ شاید البرهان علا من آرز آن القرآن پا غیر که ما خیر که دا مسئله تفصیلی ذکر کرده و دی نظام خبروان پکار دی چه قرآن زدکوال فرض دی زکر چه قرآن دی زدکره نیت پا دین عمل نشه کواله دکواله ایشه نشه کواله گرنمج دی و قانون پاس کر دا حق قانون کا پیانی پا دی پول ملک پریشی تانو تورس چه ده تانو والا پا اب قانون پڑاو نیکی اوکی پوئی دینا خلقو باندی بے لگو کی نافذ بے کیا رکھا او کیا چه اب آب تانو والا خلقو تا داری اعلان ہو نیکی و تاون نخائی چه بوران ننو را جنا پس پلانے شے بند ہے عوام پی عمل کولے شی پا نوی ویلی شی باندے نخود بی شی باندے عمل کی گی نکی گی عمل دپارا علم شرط عمل بحالا کئی چھتا سراون تو ذہن کی دہاگی مطابق علم دی علم ندا ضروری دا چھتا دی گومر یونیورسٹی کی سبق ہوئی دی علم نمورات دار چھتا کم عمل کئی داغی عمل علم بتا لئی پر یہ کوئی کی کنا کوئی تچھی خپلکور کی مور تا آواز کئی مورے نو چه تا سرا دا مور دا موجودگی علم نی تا باوازو کی؟ نجی چه تا سرا پدی مزدو که دا خبرمی چه مورم چه شعره و دا سی وازنانه دا چه آقی زلو اکڑیم آقی تا مور وی و آقا دل تا دا و چه زو تا آوازو کم آقا بزمات آوازو که دا خبرمی چه پتصور که یه مور آواز بستا خبیل نمیزی؟ نجی ام دار اینجا قرآن نو چه تا خبر نگی تا بز انشاءاللہ قرآن بس دکل در انشاءاللہ مجھے میں انشاءاللہ کہ دامیان انشاءاللہ دول والا دامیان اللہ دول والا نا یا شاہ مسلم یا شاہ کافر بڑا کی دلے نیش لوخے چیوی پاک پلی پتی زیدلے مجھے ہم بزار کلاسے ملاجد تا انشاءاللہ ہوئی چی بھی خیلے باور ہونے کی برد اخم کپلش اخم چلکے دا د برکت د پارا وای نور مسجد را د خود امید قران ته کې ناشته ان شاء الله دا به څوک د درس تک نه لاس پورته کوي دا نور اصل دې خو واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا الله تشمر قسم راغلي دي قدمونه نه کي تلو کي واشا وا يا الله چې شام لاس پر تکړه کم دې پر आवाज دي يا الله زه جتنه شرعي پورا کا امين يا الله چې چا کورونو کي رچا کو کلو کي څه قسمه پریشانيان دي ته نه خبره يا الله د ټول پریشانيان په فضل سره دور کا امين يا الله کا چې کورونو کي بيماران دي ته له شفای کامل اجل الدين نصیب کا امين يا الہ العالمین کا چې څو مسافران بهر پیسو مال دولت ته سيورت کي يا الله په ډکو منګول خپل وطن تراولا امين يا الله کا څو قیديان دي يا ورت يا الله په خپل فضل او کرم یې ټول کورونو تراولا امين يا الله چې چا مور دغان شي دي ته مغفرت نصیب کا امين يا الله هغه سفر کو خوشالے کا یا اللہ تمام مسلمانان موحدین مومنین دا عذاب دا خبر نوساتا الہ العالمین جا
چې د چا دعاګوی مور پلار ژوندي دي، یا له د هغوی په عمرونو کې برکت واچوه. یا الله که د چا اولاد نشته نیکمله اولاد ورته نصیب کا. یا الله که د چا ودونه نشته نیکمله ودونه ورته نصیب کا. یا الله که د چا نارینه بچي نشته نارینه بچي ورته نصیب کا. الہ العالمین چې چا لاس پورته کړی دی، څه حاجت زړه کې نیولی دی، د خلکو زړونو نه موږ نه یو خبر. یا الله حاجتونه شرعي پوره کا. یا الله چې دا څومره ملګري راغلي دي، قدمونه یې نکیتلو کې واچوه. یا الله د قرآن د سنت په حواله چې موږ څه اورو، چا ملګرو اورېدلي دي، یا الله موږ ټولو ته پرې عمل نصیب کا. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة